د کویټ ریلوی سټیشن خودکش چاودنه کې د پاک فوج ځوان سپایي حافظ امیر حمزه هم شهید شوی دی. د چا تعلق چې د کاټلنګ علاقې ساول ډیر سره دی، هغه د قربانۍ او وفا یو ځلن دستور جوړ شوی دی. شهید خپل کلی کې پورا سرکاري اعزاز سره خاورو ته سپارل شوی او د پاک فوج چمتو دستي لخوا سلامي ورته پیش کړی شوی ده. د کویټ ریلوی سټیشن خودکش چاودنه کې د تحصیل کاټلنګ علاقه ساول ډیر سره تعلق لرونکي د پاک فوج ځوان حافظ امیر حمزه هم شهید شوی دی، چا چې د قربانۍ او وفا یو مثال قائم کړی دی. شهید امیر حمزه د جنازې منز ادا کېدو وروسته خپل کلی ساول ډیر کې پورا سرکاري اعزاز سره خاورو ته سپارل شوی. شهید ته د پاک فوج چمتو دستي لخوا سلامي پیش شوی. شهید څو مدړوان دی د یوې دستاربندې په موقع مشرق ټي وي سره خبرې هم کړې وي. د شهید رور مشرق ټي وي سره خپلو خبرو کې ویلي دي چې امیر حمزه حافظ قرآن او د ملک او وطن سره مینه لرونکی انسان و، د چا چې تل په خپل خوږ وطن د قرباني کېدو خواهش و او د شهید په لوی قرباني فخر کوو. امیر حمزه شهید زما رور و، نو هغه شهید شو د وطن دپاره، نو دا زما دپاره، زما د مور دپاره، زموږ د ټول خاندان دپاره ډیره د فخر خبره ده. یو زما بل رور دی محمد عبدال، که هغه هم د وطن دپاره لاړو نو زه ورکوم، ځکه چې شهادت یو ډیره لویه رتبه ده او دا به زموږ دپاره ډیره د فخر خبره ی. د شهید حافظ امیر حمزه خپلو خپلوانو مشرق ټي وي سره خبرې کړې دي او ویلي دي چې د شهید حافظ امیر حمزه قربانۍ ته سلام پیش کوو، د امیر حمزه په شهادت فخر کوو، د خوږ وطن په خاطر به د نورو قربانۍ نه هم ډډه نشي کولی او د وطن په خاطر هر قسمه قربانۍ ورکولو ته تیار یو. دا زمر وارو او ډیرو سیده ساز او ډیر شریف کسو او موږ چې کله آرمی کې سړی برسی کیږي نو هغه په قرآن باندې دا لاس ږدي چې یاره زه به د ملک او د قوم دپاره زما د خپل جان پکې خطرې د سر زما رسي نو زه به پکې خپل جان پیش کوم. حافظ امیر حمزه د وطن په خوره باندې ځان قربان کو او د خپل مور دپاره او د خپل دی مشر رور دپاره او د ټول خاندان دپاره باعث د یو فخر وګرځېد چې خپل ځان قربان کړ، خو د وطن نور خویندې میندې او د وطن نور رونه او د وطن نور خلق یې بچ کړل. د وطن مینه د ایمان برخه ده او د وطن په خاطر قربانۍ به تل تاریخ کې یاد ساتلی شي. په ډاګه دی چې د کویټ ریلوی سټیشن کې سره زړوان دی خودکش چاودنه شوې وه، په کوم کې چې شپږ پښتنان په حق رسیدلی وو او 500 نصیبات نه انجوبل شي.